کتلیکوالی یا کولای شي ژباړه وکي یولرنا ریډ تا لپاره یو بهترین پلیټ فارم ده. په یولرنا ریډ کې تاسو کولای شئ چې خپل لیکنې یا ژباړې یعنی د بلې ژبې څخه تاسو لیکنه ژباړلې وي تاسو کولای شئ چې په یولرنا ریډ کې یې پبلش کړئ. له دې لارې تاسو کولای شئ چې پیسې هم وګټئ، یعنی څومره کسان چې ستاسو لیکنه لولي یعنی څومره پکې وخت تېرې په هماغه اندازه باندې ستاسو په یولرنا اکاؤنټ کې پیسې جمع کیږي. چې بیا وروسته یې تاسو کولای شئ چې د بانک کارت یا اکاؤنټ له لارې تاسو وخت ترلاسه کړئ، او یا که چېرې د بانک کارت یا بانک اکاؤنټ نه لرئ نو تاسو کولای شئ د یولرنا دفتر څخه دغه خپلې جمع شوې پیسې ترلاسه کړئ. په هره ژبه کې که چېرته تاسو غواړئ چې لیکنې پبلش کړئ یعنی له خلکو سره شریک کړئ، تاسو کولای شئ چې فقط یو اکاؤنټ جوړوئ او خپله لیکنه پکې پبلش کوئ. په لیکنه کې تاسو کولای شئ چې خپل تصویرونه چې کوم تاسو په خپله کیمرا باندې اخیستي دي لیکنې مطابق هغه هم تاسو پکې اپلوډ کولای شئ، او هم چنان تاسو کولای شئ د ګوګل څخه یې تصویر واخلئ او هغه کې لږ چینجز راوړئ یعنی ایډیټ کړئ او په خپله لیکنه کې یې ایډ کړئ. او هم چې نن دغه لیکنې مو په فیسبوک کې له نورو دوستانو سره څومره شریکوي یعنی له نورو دوستانو سره شریکوي او هغوی ستاسو لیکنه ګوري یا لایک کوي په هماغه اندازه باندې ستاسو ریوینیو یعنی انکم نور هم زیاتیږي. نو همدا اوس که چیرته له مخکې نه ځان سره تیار لیکنې په کمپیوټر کې دی لري نو همدا اوس خپلې لیکنې په یولرنا ریډ کې پبلش کا تر څو پورې چې تا لپاره یو پیسیف انکم لاره برابره شي او تل لپاره ته وکولای شي چې پیسې وګټي.